Bismillahirrahmanirrahim. Razu, tiera raz Muhammad chart ki kar ka unan bi razu chart. Lamre razu dia te chart intikhab. Ugori. Dalta che kum chartuna stadi de kalam line fe bar area. Daga chartuna pakhpala pa dia sahay kem sadi. Ugori si kalam chart amdaranga line chart ugori line chart. Amdaranga pe ugori da tol chartuna pa dia sahay kem sadi. Ber daga surata pu chart am sadi. Khuda razma pa dia sahay ki al chart tarazuma pe de kotam che da column pa pan jivi au pa dia double jivi da tor ta ke wa zo gari yo chart mo sa sara chi su jurs sha kala che mo chart khala da chart tul pa nama yo sara sa fazil che dia roz mo design tab wa ne ya format wa format ki ham da mauzuat tul sar takriban balad yo lumra ya from this format selection da razu fill dai au border dai د دې کم چارټ چې دی د دې فیل او بارډر د دې موضوع د لمړی رازو مطلب بارډر ته رازو په بارډر کې دا کم شاوخوا لاین وګورئ چې د شاوخوا یو لاین لري دغه لاین دی مثلا زه رازم د دې لاین دغه کم تیر اخواله چې دی دا یو اندازه ورته ډیرو وګورئ دلته شاوخوا لاین زه ورته هم چې دغه لاین چې کوم دی د دې رنگ سره کم وي ورته سو هم چې سور دی وګورئ ترانسپرنسي خیرواله ګورئ زیات وي کم وي تیر اخواله چې سومره وي ګورئ دلته یې پچ کوي تیر اخواله نو زه ورسته ټایپ ډول دی چې وګورئ څه ډول ضرورت نشي په دې ډول دی صحیح ډش از ډاټ ډاټ دی څه ډول دی ډاټ ډاټ دی وګورئ مختلف دا موضوعات مو پکچر کې هم دا چکړی و دا ویلی و ګریډینټ هم دا رنګ راځو غواړي چې د سولې رنگوس کې چیش کې تشکیل کې اما ډول هم چیش کولی سي کولی سي مثلا غواړي چې د سو رنگوس غدا رنگ د انتخابي چې دا رنگ مثلا سور وي ازم ورته هم چې دا رنگ دی سور وي همدارنګه یو بل رنگ ورته انتخابوم ازم ورته هم چې دا دی ژیړ وي همدارنګه دا رنگ ورته انتخابوم چې دا دی بیا څه ډول وي ورته هم چې دا دی بیا تور ګورې ګریډینټ لاین ګورې د سو رنگ وسو زلته دا لاین چی سو جوړ سو سر مخ بر خلاص چې دا موضوعات مو په هغه کې هم چی شکړی دی ویل یو کچیر غواړی دا بارډر ورنه کې نو لو لاین ورته ګورې بیا خو سیس بارډر نه لري صحیح سو دا زه ورسته فیل دی فیل به درته چیش کې وي درته ډکوي یعنی دا کم د نن کم ساحه چې دی دادی په سړ ډول سر چی سي کنو فیل ورته وي به خیس نه درته ډګو کې سولډ فیل ورته غوري وسی په دا ډول رنگ سر ورته هم چې دا رنگ دی سړ ډول وي ژړ دی وي غوري ژړ رنگ سر ته ډاکس ګریډینټ ورته وا تر سو مختلف رنگونه ورته راوخه سو رنگ دی پکې چی سي مثلا زه ورته هم چې په دې کې دی سو رنگ سي درې رنگ سي دا رنگ ورته چې کوم ډیلیټ کوم دا وګورئ دا ژیړ دی دا سور دی او دا ورته انتخابوم یو بل رنگ چې دا رنگ دی بیا کومه بڼه وي په دې بڼه کې وګورئ اوس درې رنگونه سکه چې پرېږدي ډاکس که پکچر ټیکسچر ورته وایي وګورئ چې اوس په دې حالت مختلف ټیکسچر ټول ورته په دې چې څه ټیکس وګورئ اګه پیټرن ورته وایي بیا دا ډول وګورئ دا رنگ اتوماتیک ورته وایي نو فیل به خې دې دا رنگ دی نه ډکیږي صحیح شه دا زه ورسته کله چې مثلا په دې کې تغیرات راوستل او نه غواړم چې دا تغیرات ور باندې اپلای سي نو چې شورت وا ریسیټ ټو میچ سټایل خو خپل دې سټایل ته دی وپرس صحیح شه تاسو دا زه خبرسته انزرټ شپ یا یو شپ رخي غواړي چې دلته یو شپ هم ځان سره چشکی وره مثلا زه غواړم چې په دې ساحه کې یو چشکی ولرم یو شپ ولرم دلته انزرټ شپ ورته وایم سو یو شپ دلته چشکی سره سره وګورئ واستا کولی شئ په دې شپ کې چشکی وکړئ لیکل هم وکړئ صحیح شه ښه رالو دغه څه وروسته فارمټ ته رالو په فارمټ کې چینج شیف چې کله ته یو شیپ دلته ولري غواړي چې دا شیپ چینج کړي چینج شیپ ورته مثلا درازمه دلته یو شیپ لرم په دې ساحه کې غواړم دا شیپ چیش کوم چینج کوم نو چینج شیپ ورته وایم ګورې یو ډرایوینګ ټول په نامه یو ټول د چی سره ته را خلاص سي سو بیر دا فارمټ ته چینج شیپ ته شیپ تر چیش کې ودرته چینج وي همدارنګه دلته بیا دغه څه وروسته ګورې تا کوم شیپ کې د موضوعات په ټول مایکروسافټ ورډ کې شیش کړی دي او یلې په موضوعات ټول نو به خدای چیش کوم ډیلیټ کوم پرمټ تر ازم دا زموږ ته شیپ سټایل د کم شیپ چې تا ور کړی وي دا غواړي چې دا غل ډول سټایل په سر ډول صحیح ولې مختلف سټایل مو زړه ته په دې ډول یعنی په دې ډول صحیح او دا زموږ ته شیپ فیل شیپ د رنګ د سړګي د شیپ اوټ لاین او د رنګ د شیپ کم شیپ چې تل لري د هغه پرېسټ د شیډو د ریفلیکشن د موضوعات ټول شیش کړی وي کوک سټایل د مختلف سټایلونو د سړي مخ ته راوړا او شاده ویسه سلیکشن پاند چرخه شه د او سایز اندازې صحیح سو چې د موضوع ټول په شیپ کې شیش کیږي عملی کیږي ښه راځو انزرټ ته پینزرټ کې په چارټ کې دلته ګورې ما د مخکیم د ټول چې مختلف چارټونه زغړل چې دا چارټ د پسړ ډول یو د لاین په پړ یو دا ډول په دې ډول
ګوري سي په دې ډول دلاین په پاره کې سر په خلاص وځو کوي تر ټولو لوړ سر لري ګوري دې سر مخلاص واړه چې په دې باندې وي دا چې شي دا چارت په دې باندې وي دا باندې کوم ډول چې خوښ یو خوړم چې دا ډول باندې چې شي وي دلر ګور دا هر یو سره رنگ چې دلته مثلا زیات اندازې دا غسل لري چې شي ورسره زیات دا ګوري دلته هم داري وسره رنگ او دلته هم اما صحیح سم واړه چې بل ډول دی ولري سر ډول دی ولري مثلا زه ورته چې تا دې په دې ډول دا ډالر انتخاب وګوري په دې ډول سیسه ټول ډالر سالري شپږ سره مختلف قسمونه ستاسو په کولای شي چې ورته چې ورته انتخاب چې هر ډول دی خوښ وي ما کې پر کمن چارټ کې درته ویل چې ال چارټ کې ګوري دا ټول څه چې شته چې هر ډول دی خوښ وي ما ورته انتخاب سیسه شه لازم زه ورته هم چې نه دا کالم دا ډول چې شته کې وي دا هغه زه ورته پیو چارټ دی پیو چارټ بیا لکه مخکې چې مو ویل چې پیو ټیبل دی دلته بیا دا چې شته کې پیو چارټ درته چې کوي درته تجزیه کوي کوم چارټ چې تولري اما چارټ درته چې کوي درته تجزیه کوي ښه بازو دا سورسته لاین د لاین په باندې وی او کده کالم په باندې او که سړول وی درو په باندې سلایزر او مخکې مخ سلایزر او هغه مو ویلی و فلټر مو ویلی و چې دا هم درته چې کوي درته تجزیه کوي خدا په هغه صورت کې کله چې کنیکشن ستونزه نه وي نو کنیکشن پاور ال کنیکشن کنیکشن وود بورډ سایز کالج کنیکشن سوندلې ساسر نور سره کنیکشن وی واړه چې هغه تجزیه کوي دلته هایبر لینک بیا تاسو څه کوي یو لینک درته چې څه کوي راوړي مثلا څنګه لینک زه ورته وایم چې دلته راځم یو صحه کې یو صورت انتخابوم بولډر ته راځم ورته وایم یو بولډر ته انتخابوم کم بولډر پر ډیسټاپ باندې مثلا دغه کم چې لیسن لاس ګور دا ورته چې کوم دا ورته انتخابوم دا فلټر مې ورته چې کوم ورته انتخاب کوي وایم چې کله زه درته کلیک وکم او ماته دې هم دغه فلټر چې سي را خلاص ښه لازم یو فلټر ورته انتخابوم دا فلټر مې ورته انتخاب اوکې اوس وګورئ سم کله چې زه کنټرول په دې باندې چې کوم کلیک کوین هو کوم ما اوټومات ماته چې سي هغه راته را خلاص کوم بلډر چې ما انتخاب کړو یا ما بلډر په راته چې سره را خلاص دی اوس سره مې چې شو کړل لینک مې ور سره ون شو دا سیس لازم دا ټول چې کوم ما ځم نن درته اوکي وای وګورئ ما هغه مرته چې سو را خلاص فقط دلته لازم دلته د چې کوم کلیک کوم ګورئ ما بلډر مرته چې سو را خلاص شه دا غوسه ورسته یا رازو ټیکس دی ټیکس باکس دی هډر او فوټر دی ور ډاټ دی سیګنیچر لاین دی او همدارنګه اوبجیکټ دی دا موضوع دی لازم یو نیو شیټ هم اخلم په دې شیټ کې راځم لمړی ټیکس باکس دی ټیکس باکس سره مخکې مولا دی چې غواړو چې په صحه کې ولیکنه وکړي یو ټیکس باکس ولرو کولای شي چې یو ټیکس باکس د چیز کو رسم کو وګوري خو دا کولای شي چې په دې کې هر ډول لیکل وي هر څه دې خوښ وي هغه چیز کې پشي ولیکي مثلا زه راځم د تمه یو اندازه لیکل چیز کړل سیسو چې دا هم در کم چې د شپ په بڼه باندې یو ډرامینګ ټول در خاصه دی دلته هم دا یو ډرامینګ ټول چی صورت اخلاص سیسو شه ازما دغه خبرس ته یم انزرت ترالم انزرت کې دغه خبرس ته هډر او فوټر کم چې ان وان د یو د کمې صفحې په سر او د صفحې په پای کې راځي هډر او فوټر انتخابوم ګورستي هډر او چیراله فوټر دلته ګورئ په مایکروسافټ ورډ کې مهمه هم دغه هډر او فوټر ویلی و الته ټول یو خو دلته چی دي درې برخې لري لمړی برخه د بومه برخه درې برخه سیسو همدارنګه دا سپورټر هم چې د اشتون لري زه راځم دلته ورته وایم چې درې برخې په دې لومړی هډر کې دلته څه شي کوم دلته هډرونه او پورټرونه دي کوم چې بلټن چې څه وی جوړ شوی دلته پیج نمبر ورکوم دلته ورته چې پیج نمبر په دې ساحه کې مثلا یو لیکل ورته کوم چې شهاب کمپیوټر لرننګ دا مې ورته چی کړل ورته او په دې ساحه کې یو بل څه مثلا ورته انتخابوم چې شو ورته انتخابوم کرنٹ ټایم ورته انتخابوم کم ټایم چې هم دا اوس وي هغه ټایم ورته چې کوم ورته انتخاب کوئستا دلته یو او اته وشته دلته لومړی صفه او همدارنګ دلته مکمل لیکل چې کړی و که زه راسم نورې صفې ولرم ورې په دې صفو کې به هم دا چی شي چې سره عمل کیږي ورې او دلته صفه نه ده که زه کوم مطلب کوي لیکلو کو صفه په خپل سر چی شي انتخابیږي لازم په دې صفه کې دلته مې یو اندازه لیکل کوم څه کوي یو او اته وشته همدارنګ درې مې صفه صحیح سر مخلاص
همدارنګ بیا هم راځم هډر او فوټر ته. هډر او فوټر کې لومړی پیج نمبر دی. پیج نمبر کوم چې دا پیج ته چی شو ورکې وی نمبر ورکې لکه دلته مو چیش کې عمل کې دا اوس ورسته نمبر اف پیج دا بیا څه وځي پیج راکې ګور دلته مو سر پیج نمبر دی خو دلته بیا نمبر اف پیج هم را ته چیش کې وی را ته پیدا کوي څنګه یعنی دلته مو ته دا چیش کې وی دا را ښکاره کوي چې دا سو ټوټل څو صفحې دی ټوټل مثلا درې صفحې دی د درېمې صفحې په کومه ساحه کې یې صحیح سر خلاصو نو زه راځم دا ورته چیش کوم په دې کرتون چې پیج نمبر دی را سره وي همدارنګه سره کوي هماغه دې مرته ورته ورته کوي اوس وګورئ ټوټل څو صفحې درې صفحې دي په کومه صفحه کې په اوله صفحه کې زه مو دومې صفحې ته ګورئ ټوټل درې صفحې دي په کومه صفحه کې په دومې کې همدارنګه دا که دلته راځم یو بله صفحه کوم ګورئ ټوټل څلور صفحې دي په څلورمه صفحه کې سره په خلاصو ښه دا زه ورسره راځم په پیج نمبر کې کرنٹ ډیټ دی. کرنٹ ډیټ بیا هم دا اوسنۍ چیش کوي تاریخ ترته مثلا زه په دا کرنٹ ټایم پر ځای راځم کرنٹ ډیټ ورته چیش کوم انتخابو ګوري هماغه تاریخ دلته چیش کوي در سره راولي ټول څه پوکي او دا غزه ورځ کرنٹ ټایم دی چې کرنٹ وخت ترته چیش کوي شو کوي چې اوس په لن څو وخت دی دا غزه ورځ فایل فیت دی ګوري فایل فیت ازم کنټرول زد ورته وایم دا لمړی چیش کوم ډیلیټ کوم یو فایل فیت فایل فیت ورته وایم او دغه سره وګورئ چې د ما ته وایي چې دغه کم شیټ کې چې زه اوس کار کوم دا په سی یوزر ډاکومنت بوک 1 په نامه دی صحیح دی په کم په سی ډرایو کې دی یوزر کم کار کوونکی چې دی هغه کمپیوټر چې دی د ای په نامه دی او دغه ډاکومنت چې کم دی د بوک 1 په نامه دی سره خبره خلاص دا معلومات مو ترا کوي دغه وروسته یا فایل نیم دی فایل نیم یعنی دغه شیټ اوس په کم نامه دی شیټ 2 په نامه دی دا فایل نیم عمر ته چې کوي راکوي یا مثلا دا وګوري د بوک 1 په نامه د مکمل ورک شیټ د مشته وګوري د بوک 1 په نامه که زه چیر راسم دا بل نه باندې ثبت کوم دلته مثلا زه راځم دا ثبتوم د سی ورته وایم پر ډیسټاپ باندې ثبتوم د چیش په نامه ثبتوم د افغان په نامه باندې چیش کوم ثبتوم د تور په چیش باندې سی وای اوس ګوري ګوره هغه نوم اوتومات وایو چې چیش تاوشتي افغان تاوشتي سر مخلصو شه دا څور سره راځم شیټ نیم دی دا به د شیټ نوم درکې اوس دا په کوم نامه دی شیټ 2 په نامه دی راځم ورته وایم اوس ګورې هغه شیټ 2 په نامه دی که زه چیرې راسم دې شیټ ته دا ورته رینیم کوم دا د شهاب په نامه کوم ګورې هغه اوتومات اخلو نوم خپل چی سو وایشت سر مخلصو دا څور سره پکچر راکس دی غواړې چې په دې ساحه کې چی شو کې یو اکس ولګې که انټرنیټ وی ټرای اگین ورته افلاین راوړې غواړې چې یو اکس چی راوړې پکچر تر راسم مثلا ورته وایم چې یو عکس راته چیش کې انتخاب که کوم عکس دا عکس دلته ورته کېوه هماغه عکس بنده زموږ سره چیش دی راسي اوس دې عکس اندازه چیش دی ډېره غټه کنټرول پلس زاید ورته وایم ښه راځم انزرټ ته هیډر او فوټر ته انزرټ ته رالم او همدارنګه هیډر اینډ فوټر ته رالم اوس وګورئ د دې عکس اندازه په خپله چیش دی ډېره غټه شه پکچر د پکچر ورسته یا فارمټ پکچر دی فارمټ پکچر کم چې دغه پکچر چې شکیږي فارمټ پکچر کیږي مثلا زه راځم دا پکچر ورته چیش کوم ورته کښنه کوم دی اندازه ورته یو کوم دا اوکی ورته مو زه غواړم پکچر چې شنيس صحیح شو شه هغه زه ورته ګوټ هډر هډر ته راځم ګوټ فوټر او فوټر ته اوس غواړم په کوم ځای کې فوټر کې غواړم هډر ته راځم ګوټ هډر ورته صحیح شو ډیفرنٹ فرست پیج ډیفرنٹ دلته راځم لمړی دلته ورته هم چې دا کرنٹ ټایم دی په ځای کې صحیح شو د په ځای کرنٹ ټایم اوس راځم ورته هم چې ډیفرنٹ فرست پیج دغه لمړی کومه صفحه چې ده د دې دغه لمړی صفحه دغه دی دغه کم چې هیډر او فوټر دی دا دی نور صفو څه چې لري فرق لري په صحیح په دې لمړی صفحه کې ګورم مثلا دلته کوم چې افغان صحیح شو افغان دلته چیش کوم دلته مثلا په دې ساحه کې راځم د فایل نیم ورکوم او په دې ساحه کې بیا د شیټ نیم ورکوم صحیح شو اوس وګورئ دا لومړی صفحه د تاسو شو ګورئ دا لیکل ستدي او که د نورو صفو ته راسم په دې نورو صفو کې به بیا ګورئ هماغه لیکل ولې هماغه لیکل په دې نورو صفو کې ستدي سره مخلص د لومړی صفحه د نورو صفو سره فرق لري ځکه چې نه هغه زه وروسته ډیفرنٹ آرډ اینڈ ایون پیج جفت ورکې یو ډول هډر او فوټر لري او تاک ورکې بل ډول صحیح شو اوس مثلا وګورئ دا کومه ده تاک ورکه صحیح هغه زه وروسته جفت ورکې ته که زه چیرې راسم په جفت ورکې کې بیا په بل ډول چیش کوم
هيدر ورته انتخابه سر ډول مثلا نظر اعظم دا 8 پیج دي سي پدې کې ورته وایم چې پدې کې د لمړی مثلا چې شراسې کرنٹ ټایم لس اوس وګورئ هغه ځان ته جوړه ده او دا ځان ته جوړه سر مخلاص دی افتوار کې ځان ته او تا کور کې ځان هغه وروسته سکیل ډاکومنت سي چې په دا ډاکومنت کې چې کې سکیل وي الاین وذ پیج مارجن دا به په هاشو کې درته ځای پر ځای کوي چې دا پیج لایوټ کې مکمل په خپل سره ګوري سکیل ان فټ مکمل بحث دته چې شتون ښه ازو په دې کې نور سره سره پات نه دی بیا هم راځو انزرټ ته انزرټ کې راځو دا غوسه ورسته ورډ تر هډر او پټر ورسته ورډ آرټ ورډ آرټ د موضوع سره مختم چې شی بل دی قاړه چې ورډ آرټ دلته چې شی جوړ کې کولی شي په خپل خوښه باندې ورډ آرټ چې شی جوړ کې مثلا زه راځم دې شیر ته غواړم په دې صحه کې چې جوړ کې مې ورډ آرټ یعنی په خپل خوښه یو څه ته چې شی کوم یو لغات یو څه ورکم وګوري دې صحه کې مثلا زه راځم دلته کوم چې افغانستان شو دی دلته افغانستان ولې د ملک مختلف ور ډاټ دی ته کولای شي ګوري بیا هم د ډراب هم ټول په نامه یو سر د چی سره ورته اخلاص صحیح شو شا راځو بیا منزرت په انزرت کې دغه سورست سیګنیچر لاین دا یو ډیر مهم موضوع سیګنیچر لاین څه وځي بیا جرا کوي سیګنیچر لاین کواړی تاسو مثلا امضا وکیستی دا امضا لپاره بیا داسې یو یو اس بي ستنه چې هغه به د کمپیوټر سره وصل کیږي بیا تاسو هغه ته امضا کوئ او بیا سیستم ته تاسو امضا چیش کیږي داخليږي نو کله چې تاسو غواړئ چې سیستم ته کوم امضا داخل کړئ په دې طریقه سره او که چېرې اډ سیګنیچر سرویس انټرنیټ ته لاره غواړئ چې هغه کې سیستم ته اډ کې بیا د دې طریقې سره چې استفاده تاسو ورته اوبجیکټ اوبجیکټ بیا ته غواړئ چې په ایکسل پروګرام کې یو بل پروګرام ته د ضرورت یو غواړئ چې په همدغه ایکسل پروګرام کې چیش کې هغه پروګرام خلاص کړم ته کولای شې ته هغه چیش کې خلاص کړې چې هر پروګرام دې پکار وي همو مثلا زه ورډ پټ خلاص کړم ترته اوکی وای اوس وګورئ ورډ پټ دې مرسته چې سره خلاص زه مثلا د چیش کوم لیکل کوم سر دا چیش کوم کلوز کوم هغه لیکل به مشتر په چیش کې پاتې وي په ایکسل کې پاتې وګورئ هغه لیکل درته سره په خبره خلاص هر پروګرام ته چې تاسو ضرورت وي ته کولای شئ هغه دلته چیش کې راوي کله یې آیکن په بڼه راخې ډسپلی از آیکن ورته چې هر ډول وي مثلا پر چاپ ته ضرورت یا هغه راخې کولای شئ چې هر پروګرام ته ضرورت یا ته چیش کولای شئ راخستل شي ښه په انزرټ کې دا غوښته ورسته یا به دې کې نور څه پاتې نه دي سیمبل دي اړومړی ایکویشن دی غوښته ورسته سیمبل ایکویشن بیا معادلات یو کوي مختلف معادلات کوم ډول ته تاسو ضرورت وي هغه ته چیش کولای شئ راخستل شي فراکشن مطلب کا اوسو د ضرورت مې سره ډول قوس دی په دې ډول دی صحیح سو اوس کولې چې په دې کې چې وکي اډیټ هم وکي مثلا د درې لیکي او دلته شپږ لیکي ګورې درې پر شپږ نه قوس چې سو سر به خبر اخلاص شا را ل انزرت ته انزرت کې سیمبل ترالو ګورې مختلف د ګورې هر څه ستدي چې څه ضرورت مثلا زرا زما زور قوام چې دا پر موږ ما پکار ګورې ا مربع جمع ب مربع مسکیټ سی پر باسر چې دا تم سیم پر یازاد کې ستدي د فیساغوز د قضیه پر مت شا دا غوسه ورسته راځو سمبول کې دا غوسه ورسته سمبول په خپل دي مختلف سمبولونه دي کوم سمبول د استاد ضرورت به اما سمبول ته کولی ستاره دلته کراکټر کوډ دی د کوډ د لاریم ته کولی سي سمبول راخي مثلا زه دلته ورته لیکم چې شپور دی شپور دی ماته د شپور دی سمبول راته چی کړه ته انزرټ یعنی د ډالر سمبول کاپی رائټ چې هر یو ته ستاسو چی شي ضرورت وي ته کولی سي دی لري اما سمبول چی شي راوخي سره خبر اخلاص مختلف سمبولونه د شهري وته د ضرورت په کولو سره چې استفاده